نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد سورة البقرہ پارہ نمبر 1 آیت نمبر 97 رکو نمبر 12 خلاصه د رکو پس د هغینا لفظی ترجمه د رکو کې صداقت د قرآن او د رسول الله صلی الله علیه وسلم بیان شوی ناکار صفات د يهودو بیان شوی دي دیو د انبیاء تکذیب هم کړی دی انبیاء په شهادت هم رسولی دی پس ته هغینا نورانی مخلوق ملائکه سره هم دشمنی ساتي د حضرت سلیمان علیه السلام تذکیره ده د رب العالمین نبوت او بادشاہی ورکړی و هواګان رب د تابع کړی وي پیریان هم د تابعو دی يهودو با دغه سلیمان علیه السلام ته د جادوګر نسبت کاو پدې کې براءت د حضرت سلیمان علیه السلام بیانېږي او حکم او نقصانات د جادو بیانېږي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم قل ما كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله دغه يهود تپوسو کو رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې وحی کومه فرشته راوړي جواب میلاو شو حضرت جبريل نه منو د سخت احکام په مونږ راوړي دي زمونږ مشران هلاک کړي دي که چرته بل یو فرشتي وحی راوړي نو بیا به مونږ د قرآن منلې د هغې جواب کیږي قل ورته ووایه ای حبیب صلی الله علیه وسلم ما كان عدوا لجبريل سوک چې وی دشمن د حضرت جبريل علیه السلام جبريل معنا د عبد الله فانه پس یقینا هغه نزله نازل کړي دی علی قلبک پزړستا باندې هغه صرف پیغام رسول ولدي باذن الله په حکم د الله باندې هغه د الله د حکم تابع دی مصدقا لما بین یدیه تصدیق کوونکې دی دا قرآن د هغه کتابونو بین یدیه چې مخکې د دین دي هغه کتابونو کې د قرآن ذکرو دا د هغې تصدیق کوي وهدن هدایت دی وبشرا او زیر دی دا قرآن للمؤمنین د پاره د مؤمنانو قرآن په اورېدو سره زده کولو سره ړکې اطمینان خوشحالي راحت راځي او دغه خوشحالي په چهره باندې ښکاره کیږي ما كان عدوا لله وملائكته او سوک چې وی دشمن د الله وملائكته او د ملائکو د هغه الله ورسله د رسولانو د هغه وجبريل وميكال او د حضرت جبريل او د حضرت میکائیل دا دواړه فرشتي دغه ملائکو کې دي او زیات شرافت د وجنا د هغوی نمونه واخیستل شو فإن الله يقينا الله عدو للكافرين دشمن د کافرانو دی حضرت جبريل او حضرت میکائیل سره دشمنی کول دا سبب ګرځي دشمنی د الله سره او څوک چې دې سره دشمنی کوي هغه کافر دی ولقد او یقینا انزلنا علیکل دی من الیکا تا آیات بینات آیاتنا واضحه وما یکفر بها کفر نکوي پدغه سره الا الفاسقون مگر نافرمانا فاسقان او کلما آیا هر واری عاهدو چې لوز کړی دوی عهدن لوز کول نبذه غرزوی دغلرا فریق وډلا منهم د دوینا عمل پینکي بل اکثرهم بلکې زیاد دوینا لا یؤمنون ایمان نراوړي ډېر کم داسې دي چې هغه اسلام قبلي ولما هر کله جاءهم چراغ دوی ته رسول عظیم پیغمبر من عند الله د طرف د الله نه مصدق تصدیق کون کې لما د هغه کتابونو معهم چې دوی سره نبذ اغرزولو فریق من الذين یویډل د هغه کسانو نه اوتل کتابا چې ورکړل شوی دی کتاب الله کتاب د الله وراء ظهورهم رستو د شاګانو خپلنا کنایه د یعنی عمل په پرې خودو کأنهم گویا چې دوی لا يعلمون پوهیږي واتبعوا تابعداري وکړه د يهودو ما د هغه ستتل الشیاطین چې لستل با شیطانانو انسی اور جنی علی ملک سلیمان په وخت د بادشاہی د حضرت سلیمان علیه السلام کې وما کفر سلیمان کفر نه دی کړی حضرت سلیمان علیه السلام جادو دا خو کفر دی
سليمان عليه السلام پیغمبر دی د پیغمبرانو نه او پیغمبر هغه پاک وي د ګناه نه. نو ستاسو نسبت حضرت سليمان عليه السلام ته د جادو کولو دا غلط دی. ولكن الشياطين كفروا لیکن شیطانانو کفر کړي دي. او هغه څنګه يعلمون الناس السحر جز د کولو به خلق تا السحر جادو. د جادو مختلف قسمونه دي، د هر قسم ځان له حکم دی. جادو دا حق دی د قرآن او سنت نه ثابت دی. بعضی اقسام د دې شرک دی، بعضی اقسام هغه کفر دی، څه اقسام هغه حرام دي، مباح هم پکشته دي. مکمل تفصیل هغه مفسرینو ذکر کړي دي. دې کې یو اهم واقعي طرف ته اشاره ده چې انتهایی اختصار سره به هغه بیانېږي. وما وهغه انزل چې نازل کې شوی دی علی الملکین په دو ملائکو باندې ببابل په ښار د بابل کې هاروت او ماروت. چې هاروت او ماروت دا دوه فرشتي دي او د فرشتو په باره کې دا عقیده ساتل ضروری ده چې دا د ګناه نه پاک دي. دغه ښار کې جادو عام د معجزې او د جادو په منځ کې فرق نه کېد. دغه فرق کولو د پاره رب العالمین دغه فرشتي د انسانانو په شکلونو کې راولېږلي. دوی به دغه خلقو ته خوده چې د جادو دا طریقه ده، جادو داسې کیږي او تاسو به جادو زده کوئ نه. چې فرق واضح شي چې معجزات د برای راست د رب العالمین فعل دی، په دې کې هیڅ سبب نه وي. رب العالمین د خپل نبی په لاس باندې صادري ښکارا کوي. پاتې شو جادو، دا جادوګر په هغه کې اسباب استعمالي او هغه سبب انتهایی باریک وي. هغه باندې هر څوک وهیږي نه، هر چاته په نظر باندې راځي نه. نو دغه سحر د وجنا دغه جادوګران خلق خپل تابع کوي. وما يعلمان من احد او خودنه نه کول دي دواړو من احد هیڅ چاته حتا تر دې پورې یقولا چې ویل به دغه دواړو انما یقینا نحنو من فتنه امتحانیو من الله را لګریو د پاره د امتحان چې تاسو تخکاره کو چې جادو معجزه کې څه فرق دی. فلا تکفر تاسو کفر مکوئ په کولو د جادو باندې. مفسرین دې ځکه مختلف اقوال مختلف تفاسیر ذکر کړي دي او من اختصار وکړو. فیتعلمون پس د کولو بعدوی منهما د دې دواړو نه ما هغه سلرا یفرقون به چې جداواله به راوستلو بین المرء و زوجه په مابین د سړی او خزی د هغه کې دغه انجام به طلاق ته ورسید. وما هم بضارین او ندی دوی ضرر ورکون کی به په دې جادو سره من احد هیڅ چاته الا باذن الله مگر په حکم د الله سره. او د جادو متعلق دا عقیده ساتل چې دې کې تاثیر بذاته دی. که الله غواړي او که الله نه غواړي په جادو سره انسان ته نفع نقصان رسیدي شي نو دا عقیده غلطه ده، بلکې دا د عام اسباب په شانتي یو سبب دی. ويتعلمون او زکول بدوی ما هغه سلرا یضرهم چې ضرر ورکوي دوی ته ولا ينفعهم او نفع نه ورکوي دوی ته. ولقد او یقینا علموا وهدل دوی لمن اشتراه چاچ واخست دی جادو لرا ما له فی الاخرة من خلاق نبوی د پار اخرت کې صبرخه. ولبئس ما شروا به انفسهم او ډیر بد دی ما هغه شی شروا به چې خرڅ کوي په دې سره انفسهم ځانون خپل. لو کانوا یعلمون کاش کدوی په هدلې مخکې وای دوی په هیږي او دلته ورستو آیات کې وای کاش کدوی په هدلې زکه چې علم وی عمل نوی هغه علم سره علم نه دی. ولو انهم او کچری دوی آمنو ایمان راوړې وې واتقوا او ځانې بچ ساتلې وې د جادونه د شرک نه لمثوبه من عند الله خیر خامخه بدله ده من عند الله د طرف د الله نه خیر غره لو کانوا یعلمون ارمان کدوی په هدلې.